درو بیا د جهنم ګرمي هغه به څومره زیاته ګرمي وي. کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مکې بعضو مشرکانو منافقینو ته هغوی ته به د جهاد ذکر کاو، جهاد ته لاړ شي، هغوی به دا عذر کاو چې ګرمي ده دا دي او هغه دي بانې به کولې. نو الله جل شانه په خپل خوب پیغمبر باندې دا آیات را نازل کو، قل نار جهنم اشد حرا لو كانوا يفقهون. ای پیغمبره ته دوی ته ووایه چې د جهنم اور ډېر زیات سخت دی، که چېرته په تاسو کې لږ پوهه او لږ عقل وي. د جهنم اور د دې نه هم زیات سخت دی. دا څه ګرمي ده؟ د جهنم اور ډېر زیات سخت دی. نو عزتمن ورونو جهنم اور دومره خطرناک دی چې د جهنم اور د دې دنیا نه اویا درجې زیات سخت دی. دا صرف یوه درجه دی، د جهنم اور اویا درجې دې نه زیات دی. کعب بن احبار رضی الله عنه یو ځل عمر رضی الله عنه ته جهنم حالات بیانوي، وایي که چېرته د مشرق په طرف کې دومره سوری وشي لکه د غویي دا سپېمه چې څومره ده د سپېمې د سوري عمله، نو په مغرب کې به چې کم دی خلک ژوندي پاتې نه شي. یعنې د هغوی په دماغو کې به چې کم دی د هغوی دا په سر کې به دماغ دا خوټ کېږي، به یو جوش به وهي، دومره ګرمایش به جوړ شي. یو بل حدیث کې هم راځي که چېرته د جهنم یو سکروټه راشي د دنیا ته، نو انسانان په دې دنیا باندې قدم کېږدي، انسانان به روغ پاتې نه شي. علامه ابن معزي رحمه الله لیکلي دي، هغه وایي چې ما ته دا خبره را رسېدلې ده که چېرته یو جهنمي د جهنم نه راویستلی شي، د جهنم د اور نه، او د دنیا په اور کې واچولی شي، نو هغه به د دنیا په دې اور کې به 2000 کاله خوب وکړي، دا به ورته دومره یخ چې کم دی محسوس شي. حالانکې د دنیا اور یخ نه دی بلکې ډېر زیات ګرم دی. که موږ او تاسو وګورو اکثر د سریه د امیرونه چې کوم دي په دې کې اور بلیږي، نو هر انسان ته 3-4 پکې لګېدلي وي، ځکه چې هوا یې ډېره زیاته ګرمه وي او تاو کوي. نو مطلب دا نه دی چې دنیا د اور چې کوم دی هغه یخ دی، نه بلکې ګرم دی، لیکن دا به دومره محسوس کړي، داسې به محسوس کړي لکه دا چې یخ دی او خوب به پکې وکړي. حالانکې د جهنم اور دومره ګرم دی محترمو چې احادیثو کې راځي 1000 کاله چې کوم دی 1000 کاله په دې پسې اور ورپسې شو، نو دا چې کوم دی دا تک سپین و، بیا 1000 کاله نور اور ګرم شو نو دا سور شو، او 1000 کاله بیا چې کوم دی نور اور ګرم بل شو، نو دې چې کوم دی دا اور تک تور شو. 3000 کاله دا اور بل شوی، 3000 کاله دا تک تور شوی دی. او کله چې د قیامت په ورځ دا جهنميان د دې اور نه راوځي، یعنې کوم ګناهګاران د مسلمانانو هغه د دې اور نه راوځي، نو د دوی دا مخونه به تک تور شوي وي. نو بیا به الله جل شانه یو نهر دی، نهر حیات ورته ویلی کېږي، په هغې کې ورته الله جل شانه غوټه ورکړي، نو هغوی به تر او تازه شي، سپین به شي. دومره خطرناک اور دی محترم. نو عزتمند ورونو بیا موږ او تاسو له پکار دي چې د آخرت دپاره د نیکو اعمالو ذخیره برابر کړو، او دغه شان موږ او تاسو د ګناهونو نه ځان وساتو، د ریا نه ځان وساتو. ځکه محترم ریا چې کوم دی